یو خو د دیسی چرګې یخني کې بند ګوبي او پیاز زیات واچوئ او داسې پکې ګرایند کوئ که نه چې دا خو ډېره ماشومه ده چې په چمچ یې ورکوئ. د ورځې به 3 ځله یو چمچ یو د چایو چمچ عمره پیاز نه اوبه وباسه، بیا یو چمچ شات میکس کا. دا یو چمچ د ورځې 3 ځله په دې سټه رو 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 به دا سابندي کمیږي. میډیکلی خو دغه شان چې پیدایشي سایبندي وي نو عمر سره خپله کمیږي 15 کالو پورې، د بعضو 12 کالو پورې هم ورسېږي. خو چې د زه څه درته ښایم دا به انشاءالله زر ښه شي، دا ورته شروع کوي. بادام د شپې خوشته کوي، سهار یې سپین کوي، خو چې دیسی بادام د بازار کې چې د سپین میلاویږي امریکن دغه نه، نو اصلي بادام د دیسی بادام هغې غذایت هم زیات وي. کال لیجیے. کال به واخلو بیا خبره. السلام علیکم. او شاتو کې دارچینی پاوډر مکس کا او د یو چمچ یعنی په ټوله ورځ کې چې نیمه چمچ په دې باندې وساتئ، هغه ډېر مزیداري ماشومه به یې ساتي. هغې سره به د دې قوت مدافعت زیات شي. چې قوت مدافعت زیات شي بیا به استما کمه شي، ورو ورو چې دا څومره غټېږي او څومره دې ته طاقت ورځي دا به انشاءالله ورسره ټیکېږي. اوس ګازرو موسم را روان دی چې ګازره په هر حال باندې په دې باندې خوره، پخی کچای جوس وي چې څه وي، ګازره دې ځای نه واخله تر دې ځای پورې پروټیکشن دی، انسان بچ ساتي. دا تاسو ته شروع کړئ، انشاءالله تعالی دا جنۍ به ټیک شي.